سورة الفتح مدنیة. دا سورة فتح په مدینه منوره کې نازله شوې ده. وهي 29 آیتا، او په دې صورت کې یو کم 10 آیتونه دي، 29 آیتونه دي پکې. و 4 رکوعات، او 4 رکوګانې دي پکې. دې صورت ته دا فتح ورته ولې ویل کېږي؟ نو د دې صورت په دې وړومبي آیات کې الله پاک وایي انا فتحنا لك فتحا مبینا. هغه وجه تسمیه د دې صورت بالکل واضحه ده. د دې صورت شان نزول داسې دی، پس منظر د دې صورت داسې دی چې دا صورت د صلح حدیبیه په موقع باندې نازل شوی دی، او مختصرا واقعا هغه داسې ده چې د هجرت په 6 کال باندې کله چې رسول الله مبارک د مکې نه مدینې ته هجرت وکړلو، نو 6 کال بعد بیا حضور علیه السلام دا اراده وفرمایله چې زه سره د خپلو صحابه کرامو عمره وکم 6 کاله پس. او بل روایت داسې دی چې حضور علیه السلام خوب ولیدلو. حضور علیه السلام خوب هم لیدلو چې حضور علیه السلام وایي چې زه هم او ما سره خپل ملګري صحابه کرام دا را سری دي او روان یو چرته لکه حرم ته لاړو د پاره د څه د عمرې. حضور علیه السلام د ځان سره 1400 صحابه کرام 1400 صحابه کرام د حضور علیه السلام ملګري، دا 1400 صحابه د حضور علیه السلام سره شول او لاړل د مکې په طرف روان شول. او چې کله مکې ته نږدې شول نو په دغه ځای کې حضور علیه السلام خپل ملګرو ته وی لږه دمه به وکړو. د دمې دپاره لږ پړو واچولو، نو په دې کې د کفارو د طرف نه یو خبر راغی چې د مکې کافران مشرکان جنگ ته تیار ولاړ دي او د حضور علیه السلام د منکولو دپاره ولاړ دي چې دی به مکې ته نه راځي. ګورو ماغه مکه چې حضور پکې پیدا شوی مو د حضور کلی او د حضور خاندان پکې، حضور پکې ورکوټیواله تیر کړو، حضور ته پکې نبوت میلاو شو، حضور بیا د دې کفارو د لاسه مکه پرېښودله، لاړو مدینې ته، بیا 6 کاله پس بیا حضور راځي، ورسره خپل ملګري دي صحابه کرام. نو چې کله حضور ته پته ولګېدله چې دا خو کفار جنگ ته تیار دي موږ منع کوي، نو حضور علیه السلام د خپلو ملګرو نه یو ملګری حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دی ورولېږلو، ویل زه ته لاړ شه ته دې سره څه خبره ته راوکړه، ته ورته ووایه چې لکه موږ جنګ له نیو راغلی، موږ عمرې دپاره راغلي، عمره کوو بیا واپس ځو. حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ چې راغی نو هغه د مکې سردارانو ځان سره ایثار کو، په زور هغه ایثار کو، او بیا افوا دپاره د مکې مشرکانو خلک راولېږل دې طرف ته چې تاسو افوا خوره کې چې د مکې مشرکانو سردارانو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ شهید کو. دا ډېر ګران کار دی که نه چې حضور علیه السلام د روغ صلح دپاره څه دی خپل صحابي ورولېږلو. حضور علیه السلام حضرت عثمان ورولېږلو، دا لکه به طور جرګه او د جرګې دپاره چې څوک لاړ شي نو د جرګې کسانو ته به سوی نه، دشمنانو په ترمنځ چې جرګه ځي که نه نو د جرګې خلکو ته به لکه سوی به نه، د اصول دي که نه. نو حضور علیه السلام به طور جرګه حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ورولېږلو، ورته وی چې هلکه موږ عمرې له راغلي یو، عمره کوو بیا به واپس ځو. نو د مکې خلکو څوک لکه الټې افوا خوره کړله. نو حضور علیه السلام ته چې کله دا خبر راغی چې تاسو له ما حضرت عثمان غنی به طور جرګه درولېږلو، لیکن تاسو چې هغه شهید کړلو، حالان کې هغه شهید کړی نو خو د کفارو څه د افوا خوره کړله. نو حضور علیه السلام خپل ملګري راټول کړل د دقې صلح حدیبیې په موقع باندې، او ملګري راټول کړه او ورته یې وی شابه ما سره بیعت وکړې،
ما سره به کلک ودرېږې. صحابه حضور ته وي موږ تا سره کلک ولاړ یو. حضور دا خپل لاس داسې کړي او صحابه کرام راټول شول د حضور په لاس بیعت وکړو چې موږ به د حضرت عثمان بدل اخلو. موږ به څه د حضرت عثمان بدل به اخلو. او حضور دا خپل لاس داسې کړي او دا لاس د حضرت عثمان د طرف نه څه دی د بیعت دپاره شمار کړلو او صحابو نه بیعت واغستلو. قرآن کې الله پاک د هغې هغه بیعت الله پاک ته داسې خوښ شولو که نه د صحابو دا قرباني حضور ته داسې خوښه الله پاک ته دومره خوښه شوله چې الله جل شانو په قرآن کې د هغې متعلق سه د هغه بیعت متعلق پوره آیات نازل کړی دی. اذ یبایعونک تحت الشجرة. اے پیغمبر یاد کا هغه وخت چې تا سره د خپلو ملګرو سره بیعت وکړلو لاندې د څه نه د اونې نه د اونې لاندې ناستو بیعت یې وکړلو. حضور بیعت وکړو صحابو ټولو بیعت وکړو روان شول. ویزو بس د حضرت عثمان بدل باخلو. په دې کې نور مشران صحابه کرام حضور سره وته وی حضرت وی اورېږي جی لږ نور مشران به ورولېږو او حضور هم دا خوښه وه چې زونه لا جنگ نه کوو ځکه موږ د جنگ په اراده راغلی نه. حضور خو څه دی احرام تړلو صحابه هم احرام تړلو چې موږ ځو عمره کوو بیا به واپس ځو مدینې ته. حضور خو د جنگ په اراده نو راغلی. نو مشوره دا وشوله د حضور هم دا خوښه وه د الله هم دا خوښه وه چې جنگ نه کوو دې سره به صلح وکړو. څه به وکړو لکه صلح. نو صلح یې دپاره یو څو مشران صحابه کرام نور ورولېږل. څوک وي 6 کسانو څوک وي 10 کسانو او دا غټ مشران صحابه کرام یې ورولېږل چې تاسو ورشئ دې سره صلح وکړئ. ټیک ته بس موږ عمرې له هم نه درځو او داسې صلح وکړئ خبره ده وکړئ چې 10 کالو دپاره به موږ څه دی مکې ته نه راځو. ګران کار دی که نه خپل کلي علاقې هم پرېښودله بیا واپس کېږي بیا ورته 10 کالو دپاره به څه دی نه به راځئ. او د کفارو د طرف نه یو پکې دا شرط پیښ شولو که څوک د مکې نه لاړل مدینې ته نه به موږ ته په زور واپس کوي او که څوک د مدینې نه موږ له رالل موږ به نه درکوو. داسې شرطونه یې پیښ کړل. حضور وی ټیک ته. حضور وی ټیک ته. صحابه کرام ډېر غوسه و قارو چې دا سو شو. حضور ته وی موږ ته اجازت راکړه چې موږ لاړ شو چې جنګ وکړو جهاد وکړو د دې سره. د دې څنګه موږ منې کوي د خپل کلي علاقې نه او د بیت الله نه موږ څنګه منې کوي د عمرې نه موږ ولې منې کوي. حضور ورته وی لږ صبر. حضور ته الله جل شانه پیغمبر علیه السلام د الله تعالی د وحي د الله طرف نه چې کوم احکاماتو د هغې انتظار به یې کولو. نو حضور علیه السلام چې د صحابو جذبې ته وکتل چې او د صحابو جذبه د ایمان د اسلام د جهاد هغسې جذبه د چا به هم رانشي قوت د هغې د ایمان قوت حیران بشي ورته. نو هغه صحابو یو بل ته وی چې دا خو که موږ د دې کفارو ته دا سر ټیټ کړو او موږ دا جهاد ونه کړو نو دا به ډېره د افسوس خبرې. ولیکن هغې د حضور تابعدارۍ ته کتل حضور د الله احکاماتو ته کتل. حضور چې صحابو ته وکتل چې دومره لویه جذبه صحابو یې موږ احرامونه نه کوزو موږ ځو عمره به هم کوو جنګ به هم کوو جهاد به هم کوو. حضور علیه السلام ته الله پاک وحي راولېږله چې بس ته سرم کټا کوم په دغه ځای کې او اصول هم دا دي چې څوک حج عمرې له روان وي په کوم ځای کې بند شي د دشمن د یارې یا څه دی بیمار شي یا هر څه وجه راشي او بند شو دی عمرې ته نشي تللی یا حج له نشي تللی که د احرام تړلی وي نیت یې د عمرې کړی وي په دقه هلته به سر کټا کی او دم به پیش کی او بیا به احرام به کوز کی او په ده باندې عمره بیا کال لپاره څه دی لکه بیا قضا شوله په خبره باندې پیښ وي دا عمره به دې قضا راګرځي. که د حج اراده کړي وي دې په لار کې بند شو د دشمن یار راله دا د فقه مسله ده نو به دې به دغلته احرام کوزي چې کوم ځای کې دې بند شو دې مخکې نور نشي تللی نو دې به احرام کوز کی د دغې حج د دغې عمرې به څه دی لکه قضا به راوړي. او که د حج دپاره کوم د قربانۍ څاروي روان کړي ځان سره مخکې به داسې چې د قربانۍ څاروي به ځان سره بوتلو نو هغه څاروي به څه دی هغه به حرم ته ولیږي په څه طریقې سره او دې به خپل سفر دغلته څه دی لکه دا به بند کړي. نو حضور ته الله جل شانه د طرف د حکم راغی چې پیغمبر علیه السلام ته الله حکم وکړو چې ته په خپله سرم وخرایا او احرام کوز که نو صحابه به ستا تابعداري وکړي. حضور یو خیمې ته دننه شو احرام یې کوز کړلو کپړې واچولې سر یې وخریلو د خیمې نه چې بهر راووتو
صحابو چې وکتل چې حضور احرام کوز کړی دی صحابه کرام هم بس بیا لاړل احرامونه کوز کړل عام لباس یې واچولو سرونه یې کټا کړل هغې دا نه دي کړي چې حضور تا ولې احرام کوز کړو هغې تابعداري کړې ده اوس یې ځکه نوم یادېږي تر قیامته به یې نوم یادېږي هغې چې وکتل چې حضور احرام کوز کړو بس وایي موږ هم احرام کوزو نو بیا کال له بیا څه دی لکه بیا د عمرې قضا کړې ده نو په دې آیاتونو کریمو کې بیا د هغې نه بس چې دی بیا حضور علیه السلام په فاتحانه شکل کې چې بیا په مکه راغلی دی نو هغه به انشاءالله بیا سبا بیانو ښه جي انشاءالله ګورئ جي بسم الله الرحمن الرحیم شروع د الله په نوم چې بې حده مهربان او نهایت رحم والا دی انا فتحنا لك فتحا مبینا بیشکه مونږه فتح درکړه تا ته هغه فتح ښکاره لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبک دې دپاره چې معاف کړي تا ته الله هغه چې مخکې شوي دي من ذنبک د ګناهونو ستانه هلکه د پیغمبر نه ګورې ګناه نه کېږي ښه پیغمبر د ګناه نه پاک دی په خبره پوه شوې د پیغمبر دپاره به د ګناه تصور هم نه کې تصور دا صحابو ته دا شانتې مسله هم بیاني که تاسو عمرې دپاره روان یې بند کړي شئ لار کې نو بیا دغسې مسله ده وما تأخر او هغه چې وروستو پاتې دي ویتم نعمته پوره به کړي خپل احسان الله په تاسو باندې ویهدیک صراطا مستقیما او ښایي تا ته هغه نیغه لاره وینصرک الله نصرا عزیزا او امداد وکړي ستا امداد هغه زبردست امداد صدق الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله الطيبين وعلى آله وصحبه أجمعين یا الله زمونږ چې دا کم درس وکړي یا الله په خپل دربار کې قبول کړي خدای که زمونږ نه څه کمی شوي یا الله ته مونږ ټول معاف کړي خدای پاکه زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي یا الله زمونږ د ټولو د مور او پلار ګناهونه معاف کړي یا الله د ټول امت مسلمه ګناهونه معاف کړي خالق العزل مونږ نه یو څو ورځې دا چټي شو لکه مې پیښې شو لږ هلته مدرسه کې څه پروګرامونه را روان دي بس په منډه تړو خدای مونږ ټولو سره امداد وکړي یا الله زمونږ د ټولو حامي و ناصر شي مددګار هم شي خدای پاک یا الله مونږ ټولو نه راضي شي وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين